دا ورو سوال کړی دی وی دا کافر ته لاسنیوه کول جایز دی او که نه؟ نو جایز دی کافر ته لاسنیوه کول چې کله کافر غیر حربي کافر هغه دی تا سره جنګ کوي، چې غیر حربي جنګ د سره نه کوي نو هغه ته لاسنیوه کولی شي. لاسنیوه کې به له مړي ته دوا کوي ولې کافر دپاره دوا نشته. داسې د تسلي یو څو خبرې به ورته وکړي، صبر کوه او دا راځي او دې خصوصا چې بیا په دې نیت کې الله بدل اجر هم درکړي چې دی متاثره شي او اسلام قبول کړي. رسول صلی الله علیه وسلم دغه یهودي خواله نه ورغلی هغه چې مړ کېدو ځنکدن کړي، مشهوره کیسه ده. تپوس له ورغی اثر به دا وشو چې هغه اسلام قبول کړو. او د بعضو سلفونو نقل دي چې هغوی د کافرو لاسنیوه کړې ده. او هغه آیت سورة الممتحنه کې دی چې الله تاسو د هغه خلکو سره د ښو نه منع کوي او د احسان نه، لم یقاتلوکم فی الدین چې تاسو سره جنګ یې نه کړی او تاسو ستاسو د علاقونه نه وباسي، نو دا غیر حربي کافر شو. نو د غیر حربي کافر سره ته ښه کولی شي، احسان کولی شي. نو په هغې کې یو دا هم راځي چې څوک یې مړ شي او ته یې خواله ورشي لاسنیوه ورته وکړي. والله اعلم.